دا وصیت زما بتا سو لازمی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی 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 ولیکئی دا وصیت زما بتا سو لازمی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی او چې می د تن روح پرواز کړي ملګرو زمان هي چې می د تن روح پرواز وکړي ملګرو زما چې می د تن روح پرواز کړي ملګرو زما بیا فکفن رات صفا محمدی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی دا وصیت زما بتا سو لازمی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی او چې ما فقبر کی دفن کړي بیا بداسه وکي یا چې ما فقبر کی دفن کړي بیا بداسه وکي چې ما په قبر کې دفن کړي بیا بداسه وکي بیا می د قبر په خازو مسلک حنفي ولیکي خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی دا وصیت زما پتا سو لازمی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی او برګ جنډ با می په قبر خامخا لګوي او برګ جنډ با می په قبر خامخا لګوي برګ جنډا بمی په قبر خامخا لګوي ور سره خوا کې حوازح جمعیتی ولیکي خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکي خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکي دا وصیت زما بتا سو لازمی ولیکي خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی او زدا هغون نیم سوک چتر انکار کوي او زدا هغون نیم سوک چتر انکار کوي زدا غون نیم سوک چتر انکار کوي دا عقیدہ زما دا حیات النبی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی دا وصیت زما بتا سو لازمی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی خاص پتندی رات ملګرو دیوبندی ولیکئی او مد قائد فضل الرحمن پلاس بیعت کړی دی او مد قائد فضل الرحمن
پلاس بیعت کړی دی ما د قائد فضل الرحمن پلاس بیعت کړی دی ما دا یهود ایجنټانو نه باغی اولی کوي خاص پتندرات ملګرو دیوبندی اولی کوي